الحمد لله الذي خلق كل شيء بقدر وغفر ذنوب المستغفرين لا سيما بسحر. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الهاشمي المدني الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمین. ہر لحظہ ہے مومن کی نئی آن نئی شان، کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان. قہاری و غفاری و قدوسی و جبروت، یہ چار عناصر ہو تو بنتا ہے مسلمان. یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن. گران و قدرمندو او عزیز طلباء، دا قرآن کریم پدی آیات کریمہ کے اللہ کریم دا علم فضیلت او دا علم اہمیت بیان کرے دے چی دا عیسیٰ علیہ السلام نا بعد تقریباً 600 کالا پورے بل نبی نو راغلے. دیتا دا فترت وحی دا انقطاع وحی زمانہ ویلے کی گی چی پا دی کی خلقوں کے جہالت دیر شو، قتل و غارت گری عام شوا، ظلم و بربریت زیاد شو. نو پا آغا تور و تیارو کے تقریباً 600 کالا بعد اللہ کریم چی دا قرآن کریم پا شکل کی وحی نازلہ کڑا، نوڑنبی آیتون داو چی دا کما تلاوت کڑن. دیرشم سپارہ دا سورہ علق ابتدائی آیات تی. نو دا دین دا علم دا اہمیت اندازہ کی گی چی 600 کالا بعد رنبے وحی او رنبے حکم اغا دا موز، دا روجے، دا زکاة، دا تبلیغ، دا جہاد، دا صدقہ او خیرات، دا اخلاق، دا انفاق فی سبیل اللہ نو. 600 کالا بعد چی رنبے وحی رالا اقرا داغی تعلق دا علم سراؤ. نو دا دین دا علم اہمیت او دا علم حقیقت منگتا معلومی گی. او بسم ربک الذی خلق پا دے کے اللہ کریم دا علم تعریف بیان کرے دے. ننی او سڑے کے اسکول تزی وائزہ علم حاصل ہو، کہ کالج تزی وائزہ علم حاصل ہو، کہ یونیورسٹی تزی وائزہ علم حاصل ہو، کہ دا کمپیوٹر انسٹیٹیوٹ تزی وائزہ علم حاصل ہو، کہ لینگویج سینٹر تزی وائزہ علم حاصل ہو. نو یادو ساتھی زد دنیاوی تعلیم دا افادیت منکرہ نہیں ما، زدہ منما چی اسکول ہم ضروری دے، کالج اور یونیورسٹی ہم ضروری دا، بائیولوجی، کیمسٹری، فزکس دا دی علوم و حاصلول ہم ضروری دی. اکبر الہ آبادی اور شاعرو اغوی تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں کھیلو، جائز ہے ہواؤں میں اڑو، چرخ پہ جھولو، پر ایک سخن بندہ عاجز کا رہے یاد،
अल्लाह को और अपनी हकीकत को न भूलो। ज़मंग दे मुल्क ता यव इस्लामी रियासत ता यव इस्लामी स्टेट ता द डॉक्टरानो ज़रूरत शते, द इंजीनियरानो ज़रूरत शते, द साइंसदानानो ज़रूरत शते, द सियासतदानानो ज़रूरत शते, द वकीलानो ज़रूरत शते, द जजानो ज़रूरत शते, द ताजिरानो ज़रूरत शते, द पायलटानो ज़रूरत शते, द ड्राइवरानो ज़रूरत शते। द दे टोलो खबरों ना इनकार निश्ते। तासो डॉक्टरानुम जोड़ कई, इंजीनियरानुम जोड़ कई, खो बुनियाद दिदावी चे आगा यव कामिल मुसलमान वी, आगा दे यव हकीकी मुसलमान वी, आगा दे यव मिसाली मुसलमान वी। नु दा टोल फनून दी او علم आगा दे बिस्म रब्बिकल लज़ी खलक चे ता पे दा अल्लाह मारिफत उशी चे तप आगा इल्म बांधे अल्लाह पे जने, रसूल पे जने, कुरान पे जने, कबर और आखिरत पे जने, और द मर्ग न बाद चे ता न बकम तपूसु न कीगी दागे ता मालूमात उशी। नो बिस्म के रब्बिकल लज़ी खलक के अल्लाह करीम वाई चे द अल्लाह पर नज़र के, द किताबुल्लाह पर नज़र के, द रिजालुल्लाह पर नज़र के, द औलिया अल्लाह पर नज़र के इल्म आगे तवील कीगी चे द अल्लाह मारिफत पे हासिल शी और तपे अल्लाह पे जने। उस दा फैसला बता सो पखपला कवई चे द स्कूल कॉलेज और द यूनिवर्सिटी पर उलूम बांधे त अल्लाह त नज़दीकेगे और का अल्लाह न नरेकेगे प आगा माहौल के द आखिरत फ़िक्र पैदा कीगी और का द आखिरत न तगाफिला केगे। नो असली इल्म आगा द कुरान और द हदीस इल्म दे। और खलक़ल इंसान मिन अलक पदे के अल्लाह मकसद तख्लीक मंग तखोले दे चिस्ता द पैदाइश मकसद सदे तो अल्लाह दी दुनिया तसलर आले गले सिर्फ खुराक स्काक और जोड़ा जामा चोलुला, सिर्फ कारोबार ला पैसे गटलुला और बची पैदा कोलुला ना। मा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून मा इंसानान और पेरियान चे पैदा करी दी द खपल इबादत द पारा आई लियारिफून द खपल मारिफत द पारा चे दई माओ पेजन चे कल पूरी औसीस पखपल मकसद बांधी उलाड़वी नो दागा अहमियत वी उस दा पंखा दा द दे मकसद दे हवा वरकोल चे सो पूरी दा हवा वरकई नो द सरूनो द पासई और चे हर कल हवा प्रे खुदा नो मंगा भाई पक्का चला के और पक्का बाढ़ के ओरजऊ द दे ट्यूबलाइट और द सेवर मकसद वी रणा वरकोल खुची हर कल दा खपल मकसद प्री दी नो बिया बदा मंगा पर गले की और पर रोड की और पर कचरा की ओरजऊ दगा शान द इंसान मकसद खिलाफत ते नियाबत ते दे पज़मका बांधे द अल्लाह खलीफा दे इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ी खलीफा कचरे दे पखपल मकसद प बंदगई बांधे प इताअत बांधी उलाड़वी नो द अहमियत पजियातवी। ज़िंदगी आमद बराए बंदगी, ज़िंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी पर दुनिया के दरातलो मकसद द अल्लाह बंदगी दा और का बंदगी नवी नो जमन दा जुअन बा दा द शर्मिंदगी सबब जोड़ शी नो द कुरान सर ताल्लुक मजबूत पकार दे। हसन बिन साले यव बुजुर्ग तेर शवे दे द यवरोरो दागनुमो अली बिन साले और यवे मोरबा पकोर के द्रे कसानु द्वरुणा यवे मोरबा नो दई दा मशवरा कड़ी वा चे दशपे बमंग द्री सीखू दशपे बमंग तवज्जो वर के दे तरफ था चे दा अल्लाह रसूल खबर की कि नो पंखे बकुलावी की या बंदी की बा और जमंग तवज्जो बा बिल्कुल कायम अभी द्वरुणा दी हसन बिन साले अली बिन साले यवे मोरदा मशवरा ही कड़ी दा चिदशपे बदरी सीखू पयव ईसा की बदाया और लस सिपारी द कुरान वाई बिया बदा बल रोर रापासी पखपल उदशी बिया बैदा बल रोर लस सिपारी द कुरान वाई बिया बदे मोर रापासी उदबशी बिया बै मोर लस सिपारी कुरान वाई लका पदे कोर के रोज़ाना हर अशपबा द्रे वाड़ो पूरा कुरान ख़त्माओ
زمنګ په دې کلی کې نه، په دې ګدون کې نه، په ثوابۍ کې نه، په خیبر پختونخوا کې نه، په پاکستان کې نه، په پوره دنیا کې به داسې کورونه په سوونو نه، کروڑونه او لکونه او زرګونه خو پرېږده، په سوونو به هم داسې کورونه نه چې په یو ورځ کې به پکې پوره قرآن ویلی کېږي. شل کسه په یو کور کې پاتې کېږي، هغوی که یو نیمه سپاره وای نو پوره قرآن ختمولی شي، خو کال تیر شي او موږ قرآن ته نږدې نه ځو. د موبایل دور دی، دا واتساپ هر سړی استعمالی. ځوانانو ته تاکیدن واما چې په دې کې دی واتساپ استعمالی او د واتساپ نه بره په هغې لیکلي لاست سین چې په آخري ځل موږ دا سټیټس کله کتلی و، موږ دا واتساپ کله کولاو کړی و. نو د اکثرو خلکو په موبایلو کې به راځي 5 منټس اگو 10 منټس اگو چې 15 منټه مخکې موږ کتلی و، 10 منټه مخکې موږ کتلی و. داسې به ډېر کم خلک وي چې د هغوی په موبایل کې بدای 2 hours اگو چې 2 غنټې وشوي او دلا موبایل نه دی کتلی. هر منټ بعد موږ موبایل ګورو او واتساپ چیک کوو او فیسبوک کې آنلاین کیږو چې چا راته فرینډ ریکویسټ را لیږلي دي او ډرامې ګورو او فلمونه ګورو او میچونه ګورو او د سیاستدانانو جلسې ګورو او تبصرې پې کو، تجزیې پې کو. خو د الله کتاب سره زمونږ تعلق څنګه دی چې کال تیر شي په روژه کې قرآن رالو او چې د اختر میاشت ښکاره شي نو دا قرآن بند شي. که چېرې د قرآن سټیټس وکتلی شو، لاست سین وکتلی شو، نو 1 hours اگو چې یو کال وشو موږ قرآن له لاس نه دی لګولی، موږ قرآن په سترګو نه دی لیدلی، موږ د قرآن تلاوت په دې خولې نه دی کړی، موږ د قرآن تلاوت په دې غوږونو نه دی اورېدلی. د قرآن تعلق زموږ سره دوره کمزوری دی چې په ختم کې خو قرآن واورو، چې کور جوړ کو نو د قرآن خانۍ دپاره حافظان راوغواړو، چې دکان والو نو د افتتاح دپاره خو قرآن واو، چې بیمار شي نو د تعویض دپاره خو قرآن غاړې ته واچو، خو نور د قرآن سره زموږ تعلق قایم نه دی. چې زموږ کور ته زموږ د استاد یو میلمه راشي، د هغه زوی راشي او موږ د هغه قدر ونکو، میلمستیا یې ونکو، خاطر مدارت یې ونکو، نو موږ نه به استاد څومره خفه کېږي. دا قرآن میلمه دی موږ څخه د الله طرف نه راغلی دی، موږ د دې میلمه څومره قدر وکړو. ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا. چا چې زما د قرآن نه او د اسلام نه اعراض وکړو، مخې ته وګرځاو، شای کړه ورته، د ده معیشت به تنګ وي، د ده ګزران به تنګ وي، د ده ژوند به تنګ وي، د ده رهن سهن به تنګ وي. مفسرینو دا لیکلی دي، د دې دا مطلب نه دی چې خوراک له به ورڅخه څه نه او په جیب کې به یو ټکه نه، دی به کروڑپتی وي، د څخه به ګاډي وي، د ده به ښکلې بنګله وي، د ده به نوکران وي، د ده به غټه تنخوا وي، د ده به جایداد وي، د ده به بینک بیلنس وي، د ده به پراپرټي وي، د ده به ډېر پروټوکول او استقبال وي، خو د ده ژوند به تنګي او د ده زړه به تنګي. دله به شپې ته خوب نه ورځي، د خوب ګولۍ به خوري او یو وخت به داسې راشي چې ګولۍ به هم کار پرېږدي او دی به په ګاډي کې ناستي، ایر کنډیشن لګجري ګاډی به یې خوړه به یې تنګي، دی به په بنګله کې ناستي، خوړه به یې تنګي، بچے به نافرمانی، ښځه به ترې خپی، رور به ترې خپی، رشتہ دار به پې سلام نه اچوي. وجه څه ده چې د الله ناراضه کړی دی، د الله میلمه یې ناراضه کړی دی، الله پاک په د ده ژوند تنګ کي. دا به په دنیا کې سزا وي. ونحشره یوم القیامت اعما. د قیامت په ورځ به دی ړوند راپاسي، ده ته به څه ښکاري نه، دی به حیران او پریشان، سرګرده، متحیر، ډسټرب او کنفیوز او پزل وي. دی به تپوسو کی چې په دنیا کې خو زه ړوند نه ما به هر څه لیدل، کتل، اورېدل، نن ما ته څه نه ښکاري. ده ته به وویلی شي ربي لم حشرتني اعما وقد كنت بصيرا قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى. تا قرآن تشا کړې وه، نن چې دی موږ ته ړوند کړې. نو زما عزیزانو د قرآن سره زموږ تعلق داسې پکار دی څنګه چې د حسن بن صالح، علي بن صالح او د مور یو چې څه وخت تیر شو نو دا مور یې مړه شوه.
نو که زمونږ ستاسو دا ترتیب وی موږ وی چې یاره مور مړه شوه اوس خو به 100 سپارې قرآن واو نو رونو مشوره وکړه چې نه نه د قرآن دا ترتیب به نه ختمو د قرآن دا سنت به نه ختمو د قرآن سره دا تعلق به نه ختمو مخکې به موږ 10 سپارې وي 3 کسانو اوس خو زمونږ مور د دنیا نه لاړه اوس په زه 15 وم ته به 15 سپارې وای خو دا ترتیب به نه پرېږدو سوخه پورې دا ترتیب چلیدو چې ډیر وخت تیر شو نو یو ورور هم په حق ورسېدو دا بل ورور یې وایي چې اوس خو په ما بوج زیات شو زه به روزانه 10 سپارې قرآن وامه د قرآن سره د دې تعلق مضبوط نو د دې دنیا او آخرت دواړه چې دی نو ښایسته وي او روحانه وي او د قرآن سره زمونږ تعلق کمزوری دی نن که یو سړي ته ووایي چې یاره ته قرآن نه منې نو دی به در سره جګړه کوي حقیقت دا دی چې زمون قرآن سره مینه نشته ټي وي سره شته عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه یو تابعی تیر شوی دی عمر ثانی به ورته ویل کېدل نو هغه چې کله خلیفہ جوړ شو نو لږ وخت پس یو چرواها چې خپلې بیزې سره نو هغه د آواز وکړو چې من هذا الخلیفة الصالح قام علی الناس د مسلمانانو دا خلیفہ خو ډیر نیک سړی دی نو چاته تپوس وکړو چې تا ته څنګه پته ده په هغه زمانه کې اخبارات نو رسایل او جراید نو ټي وي نو موبایل نو واتساپ نو فیسبوک نو ریډیو نو د کمیونیکیشن آلات نو ذرایع ابلاغ او مواصلات نو وی تا ته څنګه پته او چلی دا هغه وی چې کله د مسلمانانو بادشاه نیک وی نو دا گیدڑان دای چې دنو په بیزو باندې حمله نه کوي بیڑیے بکریوں پر حملہ کرنے سے باز آ جاتے بیا شرمخ بیزا نہ ماتی دا سي د الله یا خوف د زناور په زړه کې پیدا شي او چې کله انسان د الله نافرمان شي نو خپل خزای خبره نه مني خپل بچی نافرمان شي خپل رونه ورته دشمنان شي خپل رشتہ داران ورته باغیان شي وجه دا ده چې ته الله ناراضه کې د الله رسول ناراضه کې د الله کتاب خفه کې نو په ژوند کې به دې سکون نه نو عمر بن عبدالعزیز نه چا تپوس وکړو ډیره اهم او مهمه خبره ده چاته تپوس وکړو چې ته غوره او که دا سپی غوره دی موږ ته که څوک دا ووایي نو جنګ دی چې تا زه سپي سره برابر کړم ته ما سپی ګڼې نو هغه دومره غټ ولی او عالم و هغه ورته ووایي که چېرې زما په ژوند کې د الله حکم او د پیغمبر نوراني طریقې موجود وي نو زه غوره یم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ولقد کرمنا بنی آدم ان اکرمکم عند الله اتقاکم خلقته بیدی په خپلو لاسو مې دا انسان جوړ کړی دی چې ځمکه یې جوړوله وی کن چې اسمان یې جوړو وی کن چې غرونه یې جوړول وی کن چې ونې یې جوړولې وی کن چې دریابونه یې جوړول وی کن چې د اسمان ستوري جوړول وی کن چې سپومۍ جوړوله وی کن چې نورې جوړو وی کن چې زناورانې جوړول وی کن خو چې انسان یې جوړو نو الله کن نه دی ویلی وی خلقته بیدی په خپلو لاسو مې جوړ کړی او که چېرې زما په ژوند کې د الله حکم او د پیغمبر طریقې نه وي نو دا سپی مانه غوره دی او بیا بطور استدلال د قرآن کریم د آیتونه وي د سوره اعراف لهم قلوب لا يفقهون بها لهم اعین لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها د دې زړونه خوشته خو د الله یره پکې نشته د دې غوږونه خوشته خو په دې باندې حق خبرې نه اوري د قرآن تلاوت ته غوږ نه ایږدي بیان او مسلې ته غوږ نه ایږدي لهم اعین لا يبصرون بها سترګې خوشته خو په دې ډرامې ګوري فلمونه ګوري میچونه ګوري جنکۍ ګوري غیر محرمه ګوري پردو زنانو ته ګوري اولئک کالانعام داسې سړی چې په زړه کې د الله یره نشته داسې سړی چې په سترګو مرضیات خداوندي ته نه ګوري داسې سړی چې په غوږونو باندې سندرې ګانې میوزیک او غیبت اوري اولئک کالانعام داسې انسان د زناور پشان دی بل هم ازل د هغه نه هم بدتره دی د سپي نه هم بدتره دی د خر نه هم بدتره دی دا زما جذباتی الفاظ نه دي دا د قرآن کریم استدلال دی فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور دا د سترګو وړاندې نه دي د زړونو وړاندې دي
बसीरत खो गई लेकिन बसारत खो गई लेकिन बसीरत तो सलामत है, दजड़ रणाई पकार दा। दिले बीना भी कर खुदा से तलब कि आंखों का नूर दिल का नूर नहीं है। वमा यस्तविल आमा वल बसीर वला ज़ुलुमातु वला नूर वला ज़िल्लु वला हरूर वमा यस्तविल अहया वला अमवात। अजीज़ानो नो मंग दे गौर को चे द कुरान सरा जमंग मीना और जमंग ताल्लुक सोर दे का चाहता हुआ है चे द अल्लाह ना यरेगा नो गुस्सा बशी भाई वली ज़दा अल्लाह ना नहीं यरेगा पखली मंगवाओ चे अल्लाह ना यरीगू खो मंग द अल्लाह ना नहीं यरीगू दा खबर दा तासु तब अजीबा नाशना लगी मंग द अल्लाह ना नहीं यरीगू कमंग द अल्लाह ना यरा कोले नो चाबा गीबत कौ चाबा गाने और संदरी और दे चाबा पगवगुनो बांधे गलत खबरें और दे चाबा रिश्वत अगस्तो चाबा द सूद लेन देन कौ चाबा मर्ग कौ चाबा गला कोला चाबा डाका वाला चाबा जना कोला चाबा मुस्प्री खुदो चाबा द कुरान ना मखड़ो चाबा कुरान तशाकोला बिल्कुल ना मालूम अदाशवा ची मंग पखली वाऊ खो पजरूनो के दा अल्लाह या रनिश्ते यौ सड़े खपल बची सरा रवान दे द अंगूर यौ बाग न वर्तीरीगी अड़ो शो चिलग अंगूर रामात का माउखरमा बल बचे उधरो बची अचे सोकराशी नो आवाज़ बाऊ के मंगा खो तरबियत दा सिकऊ का ना बची तवा वर्ष प्लानी तवाए चिपलार में कूर की निश्ते दाग बुनियाद मंग पदे के खुद मौलाना यूसुफ अफशानी दामत बरकातुहुल आलिया डेर गट आलिम दे और डेर गट मुर्शिद दे अगर पे यौ बयान की भी वेज़म मस्कत तलाड़मा और यौ अरबे मरगरे में हो दागा कोर त मुलाकात लाड़मा अभी वर में उठकाओ यौ वड़ू के द पिंजो कालू यौ माशूमा यौ जिने राहुआ था वे माऊे ची अस्सलामु अलैकुम वे अगीरा तवे वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातु लका आशरा वली सलासून चिता तलस ने कई मिलाव शुए और माता दीर्श माँ पूरा सलाम को वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातु दादा तरबियत असरो यौ सड़े पकोर के नास्ते चावर उठकाओ वे बचिया वर शौगूर ची सूखती चागा लाड़े और ब्याराले वे रजी जमादार दे कचरे वाला दे कचरा चतोल रागले दे प्लार वर्तवे कचरे वाला खो मंगयू आगा खो सफाई वाला दे मंगा कचरा जोड़ा वगे सफाई कई दाद तरबियत असरो नो आमाशुम तवे चे तो उतरेगा और ब्याब आवाज़ों की प्लारे लाड़े और अंगूर अलतना मातई और पटई गला कई यौ किस्म नुदी बची आवाज़ों को चे अहदुन याराना सोकरात गुरी अहदुन याराना सोकरात गुरी दिडीर परेशान शो और राले और मख की रुस्तो यो कतल हिस्सों वर तखकारा नशवल दे बची ने तपोसो को सोक दर तगूरी वे अहदुन याराना अल्लाह रा तगूरी मंगा खो मखामख गुरु रुस्तु राता नखकारी खी तरफ त गुरु गस तरफ तराता नखकारी बरा गुरु कतराता नखकारी और निजदी गुरु लरी राता नखकारी और रणा की गुरु त्याड़ की राता नखकारी और देवाल न दे तरफ त गुरु अगे तरफ तराता नखकारी और पजवाने की गुरु बूढ़ा वाली की राता नखकारी खो अल्लाह सका खो अगा नजर दे ला तअखुज़ुहु सिना वो ऊँगे नहीं वला नौम वो सोए नहीं वला तहसबन अल्लाह गाफिला वो गाफिल नहीं वमा हुम बिमुअजिज़ीन वो आजिज़ नहीं ला याज़ुबु मिस्कालु ज़र्रा एक ज़र्रा बराबर जिससे मख्फी और पोशीदा नहीं यरा दबीबन नमलतिस सौदा अला सखरतिस सौदा फी लैलतिज़ ज़ल्मा वो अंधेरी रात में चलने वाली चींटी को देखता है उसके चलने की आहट को सुनता है अलम यालम बिअन्नल्लाह यरा मा यकूनु मिन नजवा सलासतिन इल्ला हुवा राबिउहुम वला खमसतिन इल्ला हुवा सादिसुहुम वला अदना मिन ज़ालिका वला अक्सरा इल्ला हुवा माअहुम। तीन आदमी पर्दा गिरा कर गुनाह करते हो सुनो चौथा अल्लाह मौजूद। पांच आदमी बंद कमरे में गुनाह करते हो सुनो छठा अल्लाह मौजूद। थोड़े लोग हो ज़्यादा हो जो जहां कहीं गुनाह करता है अल्लाह उसे देख रहा है। इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा उसके खुफिया कैमरे उसके खुफिया टेप रिकॉर्डर्स पूरी कायनात में फैले हुए हैं। जब हम किसी हाई सिक्योरिटी जोन एरिया से गुजरते हैं कैमरे लगे हुए हैं। आर्मी का इलाका है रिस्ट्रिक्टेड एरिया है
प्रोहिबिटेड एरिया है, ममनुआ इलाका है, कोई ऐसी वैसी हरकत नहीं करना, कैमरे की आंख में महफूज हो जाओगे, सीसी फुटेज कैमरे लगे हुए हैं, दुनिया वाले तुम पर निगाह रखे हुए हैं, दुनिया वालों के डर से कोई गुनाह नहीं करता, बाप साथ हो कोई गुनाह नहीं करता, उस्ताद साथ हो कोई गुनाह नहीं करता, सामने से खूबसूरत औरत आ रही है, उस्ताद साथ है, कोई देखने की जुर्रत नहीं करता, कनकियों से देखता है। फरमाया यालमु खाइनतल आयुन वमा तुख्फी सुदूर, वो आंख की खयानत को जानता है, वो सीने के छुपे हुए राज को जानता है। फरमाया जिस तरह दुनिया वालों से डरते हो इसी तरह अल्लाह से भी डर। द अल्लाह यार जमंग पजरूनु की निश्ते कनी पुला उपटी की बा चाहत न तजावुज न कहो, द यौ बल सर बचादा से जुल्म न कहो। आखिरी खबर कोम चूँकि 2 प्रोग्रामों ने नूर दी और मौलाना इब्राहिम से जमंगा मशर दे और डेर खोक कदरदान नु ददई पर दरख्वास्त बांधे जमा जीरी शे दा आखिरी खबर को मा यौ खबर कड़ी वा चे दा इंसान अल्लाह पैदा कौन संग पैदा करे दे खलक़तुहु बियदैया लक़द खलक़नल इंसान मिन सलसालिम मिन हमीम मसून लक निस्बत खपल तरफ तक करे दे अल्लाह बखपल अल्लाह सो पैदा करी उस यौ खबर वावरी ची पर दुनिया के 2 सीज़ों दी। आखिरी खबर दा डेरा अहम खबर दा पर दुनिया के 2 सीज़ों दी, यौ बेतुल्ला दे यौ अब्दुल्ला दे। बेतुल्ला हो पे जाने का ना सतवाई दा अल्लाह कोर और अब्दुल्ला सतवाई दा अल्लाह बंदा। अगर बेतुल्ला दा अल्लाह कोर दे कना और दा सदी दाम दा अल्लाह कोर दे मंगा चे हरम तलाड़ शू नो द बेतुल्ला सूर कदर को दा अल्लाह कोर दे दाम दा अल्लाह कोर दे द बेतुल्ला द इमाम सूर कदर को दा अल्लाह द कोर इमाम दे चे सोक वर सर अल्लाह मिलाऊ की नो सूर फखर कई दाम दा अल्लाह द कोर इमाम दे दा मुअज्जिनुम दा अल्लाह द कोर मुअज्जिन दे दा खादिमुम दा अल्लाह द कोर खादिम दे दई सर मंगा गमीना ताल्लुक वली न सातू चे अल्लाह पखपल कोर के मुकर्रर को चे पैगंबर पखपल मुसला बांधे वारिस को अल उलमा वरसतुल अंबिया दई सर जमंग मीना बल शानदा अगई सर जमंग मीना बल शानदा दादा खतरी खबर न दा नो जमाम चे 2 खबरी दी यौ बेतुल्ला यौ वाई रासरा अब्दुल्ला बेतुल्ला दा अल्लाह कोर निस्बत गोरे निस्बत जमंग कोर मखिता दिसो गलत गाड़े पार्क की और चे मंग द खोबर आपासू नो मटे बरान गाड़ू चे दा चा गाड़े दे खो गुस्सा भयू हो चे सोक राता हो क्यों वही जी दा खुद DSP से गाड़े दे नो जमंग आ गुस्सा बा सड़शी हो कना हाँ चेयर सोरा नरी नो ब्याबा कूल डाउन शी जकची द DSP से गाड़े दे अल्लाह का दा द खुदाई द कोर इमाम दे दा द खुदाई द कोर मुअज्जिन दे दा द खुदाई द कोर खादिम दे दा द कुरान वारिस दे ददई जमंग पजरूनु के सोरा कदर दे हर सड़ी द पखपला मालूम दे नो बेतुल्ला द अल्लाह कोर इतना मुअज़्ज़ज़ अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बेतुल्ला का तवाफ़ कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ए अब्दुल्ला सामने क्या है? फरमाया बेतुल्ला है, काबा है, मरकज़ तजल्लियात हैं, ज़ब्त अनवार है, लाखों दिलों की करार है। इसकी बिना ज़मीन पर हज़रत आदम ने, आसमान पर फरिश्तों ने रखी। इसका तवाफ़ 70,000 फरिश्ते करते हैं, दोबारा उनका नंबर नहीं आता। बेतुल्ला के ऊपर बेतुल मामूर है। इसका इन्हिदाम बज़्म हस्ती के इख्तिताम की अलामत है। इसके मेमार होने का लक़ब इब्राहीम खलीलुल्लाह को मिला। मन दखलहु काना आमिना, जो एक दफ़ा दाखिल हुआ उसको अमन मिल गया। इज़्ज़त वाला, रिफ़त वाला, एहतराम वाला, मकाम वाला, मर्तबे वाला, हैसियत वाला, बुलंदी वाला, खुशहाली वाला, कामयाबी वाला, आसूदगी वाला, प्रॉस्पेरिटी वाला, धरती के सीने पर अल्लाह का घर, जिसको देखकर मोमिन की आंखें ठंडी हो जाए, मोमिन का सीना ठंडा हो जाए, ये इतना रिफत वाला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला, अल्लाह को एक मुसलमान की हुर्मत बेतुल्ला से भी ज़्यादा महबूब है। मंगदा सोच को ले शुचे खुदा न ख्वास्ता सोकबा बेतुल्ला
خدا نه خواسته په ګټو ولي څوک سوچ کولی شي بیت الله ته څوک کنزل کوي د بیت الله څوک غیبت کوي بیت الله سره څوک پړه کې بغض ساتي بیت الله سره څوک حسد کوي کار سوره کمزور مسلمانی خو چې دته پته وچري چې دې ظالم بیت الله ته په غلط نظر کتلی دي نو سړی وایي یاره چې مړې کما د بیت الله سره دوره مینه ده دا ټول کارونه موږ عبدالله سره کوو توجه دا ټول کارونه موږ کنزل چاته کو عبدالله تا غیبت د چا کو د عبدالله بغض چا سره ساتو د عبدالله سره په ګټو سوکلو عبدالله زمکه د چا را لاندې کو د عبدالله په پوله پټي کې حد نه تجاوز چا سره کوي عبدالله سره خیانت چا سره کوي عبدالله سره دروغ چا توای عبدالله سره رشوت د چا نه لې د عبدالله نه د سود لین دین چا سره کوي د عبدالله سره استاد لاسونه او استاد خلینه سوک تنگ دی دغه عبدالله دغه انسان چې الله ته د بیت الله نه زیات محبوبه دی هغه سره زما استاد تعلق او رویه څنګه ده چې مړ شي نو یاره ډېر ښه سړی و په ژوند کې چې دی غریب موږ نه تنګ و بھائی یو مټکۍ ده او په دې ټیبل پرته ده او دا مټکۍ چې چا جوړه کړې ده کولال ورته وایي کولال دلته کې ناست موږ ته پته نشته نو زه دا وایم چې دا مټکۍ ډېره ښایسته ده او ډېره غونډه ده او د دې فینیشینګ ډېر ښکلی دی او د دې اوبه ډېرې یخې دي او د دې دا رنګ ډېر مزېناک دی اوس زه د مټکۍ تعریف کوم او خوشحاله کېږي څوک دا کولال چې جوړه کړې خو ده او که زه دا ووایم چې یاره دا مټکۍ ډېره خرابه ده اوبه یخې نه دي او خارې پکې راځي او فینیشینګ او صفایۍ سره نه ده جوړې زه مذمت او خامي د مټکۍ بیانوم خفه کېږي پې څوک دا کولال موږ چا جوړ کړي یو چې انسان ته تکلیف رسوي څوک به خفه کېږي چې انسان ته کنزل کوي څوک به خفه کېږي چې د انسان سره بغض ساتي څوک به خفه کېږي نن منګه دا کارونه او ګناهونه کوو او که نه کوو خبرې خو مې غلطې نه دي نو ځکه د انسانانو به قدر کوو او ټولو نه غټ زموږ دپاره ولیان زموږ مور پلار دي عالم زمنګ د سترګو پټ د رڼا ده او د سر چې د زمنګ پټکي او دستار ده او د زړونو زمنګ سکون او سرور ده منګ دا منو پیرانو منو ولیانو منو تبلیغیانو منو خو د هر انسان د پاله ټولو نه غټ پیران څوک دي مور پلاره چې کم جنت پسې منګرزو موس کو د جنت د پاره روزي ګدو د جنت د پاره زکات ورکو د جنت د پاره تبلیغ کیزو د جنت د پاره جهاد کو د جنت د پاره ښه اخلاق کو د جنت د پاره صدقه او خیرات کو د جنت د پاره جمعات جوړو د جنت د پاره مدرسې جوړو د جنت د پاره ختمونه کو د جنت د پاره چې د کم جنت د پاره دوره منډه تړلې وو هغه جنت الله د مور په خپو کې نه دی نو مين دې موږ نه خپه نه دي نافرمانی ولا نه کو هغه پلار چې الله وای چې رضا رب فی رضا الوالد زما خوشحالی د پلار په خوشحالی کې ده او زما خفقان د پلار په خفقان کې ده هغه پلار سره موږ څنګه رویه ساتو نو امید دا لرم چې موږ په دې خبرو عمل کوو د مور پلار خدمت وکاو د عالمانو قدر وکاو د جمعات او مدرسې سره به خپل تعلق مضبوطه ساتو مالی تعاون مدرسو سره کوي جانی تعاون ور سره کوي ټولو نه غټ تعاون عالمانو سره او مدرسو سره داده چې خپل بچي دی ته وقف کوي د پیسو کې څوک نه دي او د علماو بالکل که علما د پیسو کې نو چې څوره تنخواګانې موږ پښتانه ورکو هغه موږ ټولو ته ښې معلومي د کلاس 4 تنخوا ته د عالم تنخوا نه رسي په خبره به خفه کېږو نه ځکه چې دا د دین خبرې دي عالم نه اوچته مرتبه د چاشته کین وای خیرکم من تعلم القرآن وعلم انما بعثت معلما د دنه اوچته مرتبه د چا نشته او د دنه کمه تنخوا د چا نشته کدی د پیسو د پاره کو نو دای به د جمعات او مدرسو نه لا کله وتیو هړتال به کړو جلوس به کړو ډاکټران هړتال کوي تاسو ګورئ وکیلان هړتال کوي ججان هړتال کوي انجینیران هړتال کوي سیاستدانان هړتال کوي ساينسدانان هړتال کوي د اسکول استادان هړتال کوي خپکیګو بنا عالمان هړتال کړي چې زمنګ تنخواه زیاته کوي نو ځکه دای سره تعاون کوي
نه پورې الحمدلله داسې موږ نه دی اورېدلی چې یاره جي دا جومات خالی دی او څوک بانګ ویلو والا نشته، جومات خالی دی او څوک مونځ ورکولو والا نشته، جومات خالی دی او څوک جمعه او خطبه ورکولو والا نشته، واده تیار دی او نکاح پړاولو والا نشته، جنازه تیار ده او جنازه پړاولو والا نشته، زمونږ بچي ویل غواړي خو قرآن پړاولو والا نشته، د طلاق مسله ده مفتی راته نه معلومیږي، د میراث مسله ده مولا راته نه معلومیږي، روژه راله تراوه او د ختم د پاره مولایان نشته، داسې چا نه دی اوریدل او نه به اورئ، ځکه چې عالمان په خپل میشن باندې ولاړ دي، قایم او دایم دي، دی اوچ او لونده نه ګوري خو دی د دین د پاره ځان وقف کړی دی. نو موږ او تاسو دی د دین عبرت والو او موږ دی د مدرسو جماعت سره عالمانو سره ولیانو سره تبلیغیانو سره پیرانو سره او خپلو مشرانو سره ښه مضبوط تعلق او مینه ساتئ. الله دې موږ ټولو له په دې خبرو د عمل توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.